د توکیو ناسته کې د نړیوالې ټولنې څخه د افغان حکومت هیلې د هیواد قانون سپړلو پر وړاندې د نامنۍ څخه د ملي امنیت شورا اندېښنه او وروسته د دې به په هیواد کې د بدنیزو شرکتونو معیاري کیدل د لوی خدای پر امان سلام په وړاندې کولو سره مل افغان نیوز څخه د افغانستان سیمې او نړۍ مهمو خبرونو ته پام راګرځوم. بیان رحمه الله سلیم. د افغانستان حکومت هیله لري چې نړیواله ټولنه توکیو ناسته کې د هیواد دوه سترو پروژو څخه مالي ملاتړ څرګند کړي. دا مالی وزیر زیاتوي چې دغه پروګرامونه د هیواد اقتصاد او پرمختګ لپاره ډېر اړین دي. سربیره پر دې نوموړی وایي چې افغان حکومت به هم په دې ناسته کې نړیوالې ټولنې ته ښې حکومتدارۍ په سمو ځایونو کې د مرستو لګول او د ملي پروژو په اړه ډاډ ورکړي. له دې سره په کابل کې د جاپان سفیر او په افغانستان کې د نړیوال بانک مشر که څه هم په دې ناسته کې له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د مالي مرستو په ژمنو ټینګار کوي، خو په ورته وخت کې د مرستو د لګولو په روڼتیا او په ځواب ویلو ټینګار کوي. اما تعهد درازمدت قابل ملاحظه خود به افغانستان اعلان خواهد کرد و کنفرانسی قبل از قبل متیقن هستیم یک کنفرانسی موفق خواهد بود، کنفرانسی که یک پیغام خیلی مثبت و قوی را به مردم افغانستان خواهد رساند که 2014 به معنی این نیست که هم جامعه جهانی از افغانستان میبراین و افغانستان پس ایلا میکنن، بلکه 2014 به معنی یک نقطه تغییر مثبت در رابطه ما و جامعه جهانی خواهد بود. از حالتی کنونی که ما متکی به هم کمک مالیشان و هم به حضور امنیتیشان هستیم به یک حالتی که اضافه تر متکی به خود شویم، ولی حمایه جامعه جهانی را با خود داشته باشیم. فلهذا همچو یک پیغام را به مردم ما که اینا منتظر همچو یک پیغامی هستند، همچو یک پیغام را ما از توکیو خود داشتیم. دا غزید مرکز اړوند کابل کندهار پر لوی لار په یو 303 بس موټر د من چاودنې له امله شلو کسانو ته مجروب لاوښتې. د نوموړي ولایت د عامې روغتیا رئیس باز محمد همت ویل چې نن سهار د غزني ښار اړوند د شیرباز خان په سیمه کې یو 303 ډوله موټر چې له کندهار څخه کابل ته په لار و د سړک غاړې پر ماین ور برابره شوی دی. هغه وایي چې په دې پېښې کې 5 وړل شوي او 15 نور ټپیان دي. د ملي امنیت شورا په خپله ناسته کې د هیواد پروژو امنیت تر غور لاندې ونیو. یاده ناسته د ولسمشر کرزي په مشرۍ ترسره شوه. په دغه غونډه کې کورنۍ دفاع او ملي امنیت عمومي ریاست ته دنده وسپارله تر څو د هیواد د قانون د سپړلو او د لوګر مس عینک امنیت ټینګ کړي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې چې ویل کېږي د لوګر مس عینک 2 راکټونو ته غول شوي او دغه پروژې سپړل هم په ټپه درېدلي. د هیواد قانون وزیر وحیدالله شهرانی د یکشنبې په ورځ د ملي امنیت شورا په ناسته کې د قانون راسپړلو پر وړاندې د نامنۍ څخه په هیواد کې کلکه اندېښنه څرګنده کړه. نوموړي ټینګار وکړ چې تر اګر په دې هڅه کې دی چې د قانون سپړلو چارې په ټپه ودروي. ښاغلي شهرانی په دې برخه کې له امنیتي ادارو څخه د کوټلي ګام غوښتنه وکړه. له څو مودې را په دې خوا وسلوال کسان راکټ توغوي او په دې هڅه کې دي چې د مس عینکو کار په ټپه ودروي. بنا د هیوادونو امنیتي ادارو څخه غواړم چې په دې برخه کې جدي ګام پورته کړي او د کارکوونکو لپاره قانوني مسؤلیت زمینه برابره کړي. د ملي امنیت شورا وروسته د ښاغلي شهرانی اندېښنو له وړاندې کولو د قانون استخراج د هیواد لپاره حیاتي مسله وبلله او دی د هیواد په پښو درولو او د اقتصادي پیاوړتیا لپاره مهم اړتیا په ګوته کړه. د ملي امنیت شورا د کورنیو دفاع او د ملي امنیت عمومي ریاست ته دنده سپارلې ده څو د مس عینک پروژې د کار دوام لپاره اړین تدابیر په لاره واچوي او د هغوی کسانو په نیولو او مجازات کولو کې جدي اقدام وکړي چې غواړي د هیواد پرمختګ مخه ونیسي. د امنیتي ادارو له لوري د کانونو د استخراج پروژو د امنیت ټینګوالي سربیره له خلکو هم غواړو د هیواد ملي منافعو ته په پاملرنې سره د حکومت د عمل منفي پروژو د امنیت تامینولو کې مرسته وکړي او دښمنان پرې نږدي څو د افغانستان پرمختګ او زموږ د ځورېدلو خلکو د سوکاله ژوند مخنیوی وکړي. افغان حکومت وروسته د بهرنۍ مرستو په هیواد کې کرنه او د کرنو استخراج پرمختګ اړین بولي او دا د هیواد د پرمختګ او ثبات لپاره خورا ګټور په ګوته کوي، خو د کرنو استخراج په لار کې د سیمه ییزو زورواکو او ترهګرو مخنیوی
لا اصلي ننګورس خاش مرل کیږي په دې ورسته کې ملي امنیت جنرال دوستم د هیواد په شمال کې د نفط استخراج په مخنیوي او په ملي خیانت تورن کړ او له لوی څرمالی څخه یې دغه د نیولو معجزاتو غوښتنه وکړه خو ولسمشر کرزی په دوستم د ملي خیانت لګیدلې تور رد کړ سربیره پر دې زیاته کړه چې دا مسله به د هیواد عدلي او قضایي ادارو له لوري په جدي توګه وڅېړل شي د کابل ښار یو شمېر اوسېدونکو دویم ځل لپاره د کابل ښاروالۍ مخې ته راټول شول او د خپل حق لاسته راوړلو غوښتنه یې وکړه دغه کسان وایي په داسې حال کې چې د قلعه زمان خان په پروژه کې د ملکیت اسناد لري خو کابل ښاروالي یې ځمکه نه ده توضیح کوي دوی زیاتوي چې د قلعه زمان خان پروژې ځمکې ورته شل کاله وړاندې ویشل شوي دي خو تر اوسه پورې هغوی پورې نه دي اړوند شوي له دې سره د کابل ښاروالي چارواکي د اعتراض کوونکو ادعاوې په کلکه رد کړي او وایي اوسمهال ځمکه شتون نه لري چې ورته توضیح کړي در مقابل شهروال خین مظاهره کردیم که ما 20 سال پیش 360000 افغانی به خاطر یک نمره زمین در پروژه کلای زمان خان تحویل کردیم تحویل دولت کردیم با همی پیسای ما همی سرک ها و پیادروهای شهر جور شده در این در زمان استاد مرحوم ربانی ما پیسه را تحویل کردیم سرک ملکیت قانونی و دست دارم و تمام ارگانهای قضایی و عدلی سندهای ما را تصدیق کرده ولی باز هم شهروال با حق ما را نمیده ما مجبور شدیم که به تظاهرات دست بدیم و امروز که روز شهروب است ما به سرکا برمدیم سرکا را بند میکنیم د افغانستان آزاد رسنۍ ملاتړ یعنی د هیواد عدلي وزارت په مرسته اته څلوېښت خبریالانو ته د زده کړې په موخه شل قضیې د هیواد په بېلابېلې سیمو کې وڅېړلې د رایې ادارې مشر وویل چې یاد خبریالانو د خپلو څېړنو په درشل کې د محکمې کارونو چارې هم ترسره کړې دی زیاتوي چې په عدلي او قضایي ادارو ورځ تر بلې باور کمرنګه کیږي په همدې حال کې د سترې محکمې مشر هم د دغو څرګندونو پخلی کوي د آزادو رسنیو ملاتړ کوونکو ادارې مشر صدیق الله توحیدی چې د اته څلوېښت تنه خبرنګارانو په فراغت مراسمو کې خبرې کولې وایي اته څلوېښت تنه خبرنګاران چې له دې ډلې څخه یې شل تنه میرمنې دي په کابل ننګرهار قندهار او هرات ولایتونو کې د شلو قطعي قضیو په اړه روزنه ترلاسه کړه د نوموړي په وینا دا کار په قضایي برخو کې د دغو خبرنګارانو د ظرفیت لوړوالي لپاره ګټور دی او کولی شي خبرنګاران د محکمې له کړنو څخه باخبره کړي مورد بررسی قرار دادن 20 دوسیه و پرونده که قطعی و نهایی شده بود که مشکلات در این کار چی بوده هم برای خودشان آموزش داده شد و هم اینا رفتن این قضایایی که قطعی و نهایی شده بود و حکم نهایی صادر شده بود این را بررسی کردن که مشکلات این حداقل به صورت نمونه از سر تا سر افغانستان این 20 مورد چگونه بررسی شده چگونه محاکم حکم کردن شاکی و مدعی علیه چقدر وقت در ادارات سرگردان ماندن آیا زود فیصله شده یا معطل شده سربیره پر دې ښاغلي توحیدي له عدلي او قضایي ادارو څخه د کلکې نیوکې تر څنګ وایي په هیواد کې د عدلي او قضایي ادارو پر وړاندې د خلکو باور ورځ تر بلې کموالی مومي د هغه په وینا خلک ګمان کوي دغه ادارې بې انصافه او روڼتیا نه لري در مناطق دوردست افغانستان اکثرا قضایا و پرونده ها بیوز از این که در دادگاه های رسمی شرعی و قانونی مورد بررسی قرار بگیره اکثرا به دادگاه های غیر رسمی مانند جرگاه ها مانند محاکم مخالفین مسلح و اینا مراجعه صورت میگیره و دلیل اساسیش هم این است که اکثرا پرونده هایی که به مراجع عدلی و قضایی سپرده میشه به صورت سریع بررسی صورت نمیگیره په همدې حال کې د سترې محکمې استازی چې په دغو مراسمو کې ګډون کړی و د دغو ستونزو په منلو سره وایي په محکمه کې د یوې دوسیې دوام لا زیات وخت ته اړتیا لري در جریان محاکمه در روند محاکمه اسناد را که طرفین میسپارن به محاکم این درست ارزیابی نمیشه و یا اگر ارزیابی میشه خود اسناد در اسناد مشکلات وجود داره که اینی را ما هم در جریان دوسیه هایی که مورد تحقیق قرار دادن خبرنگارای محترم ژورنالیست ها ای را دیدن که واقعا اسناد یا بسیار درست ارزیابی نشده و یا اگر ارزیابی شده
سازو درست غور صورت نگرفت. دا سرګندونې په داسې حال کې مطرح کیږي چې اوس مهال د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د پراخ فساد شتون او په ژر وخت کې د دوسیو نه هواری او د نورو لاملونو له امله سیمه ایزو محکمو ته مراجعه نه کوي او خپلې قضیې د وسلوالو مخالفینو پر وړاندې حل او فصل کوي. په ننګرهار کې د قومي شخړو د حل په موخه ځانګړی کمیسون جوړ شو. د ولسمشرۍ ماڼۍ د شکایتونو د اورېدو د کمیسون مشر اسدالله وفا د یکشنبې په ورځ په جلال آباد کې په یو خبري ناسته کې وویل د دې کمیسون دنده به د قومونو ترمنځ د پرتو شخړو او لانجو هواری او د غرض له حکومت سره د ولسونو رانږدې کول وي. چارواکي وایي په دغه کمیسون کې به شپږویشت تنه قومي مشران او د علما پرته د کوم امتیاز څخه د خلکو د خدمت په موخه کار کوي. په ننګرهار کې د قومونو د شخړو د حل او دولت سره د ښو اړیکو په نامه د یو کمیسون څانګه پرانیستل شوه. چارواکي وایي په دغه کمیسون کې به شپږویشت تنه قومي مشران او علما پرته د کوم امتیاز څخه د خلکو د خدمت په موخه کار کوي. د ولسمشر سلاحکار وزیر او د هغه د شکایتو دفتر رئیس چې نن په یو سفر ننګرهار ولایت تللي وو، په دغه ولایت کې د قومونو د شخړو د حل او دولت سره د ښو اړیکو د کمیسون یوه څانګه پرانیستله. د ولسمشر د شکایتو دفتر رئیس وایي دغه کمیسون به د خلکو د خیر لپاره کار کوي او کارکوونکو ته یې کوم امتیاز نه ورکول کیږي. نوموړي دغې څانګې د پرانیستو سربیره د شینوارو د قومونو ترمنځ د پرتې ستونزې په اړه هم وویل چې له دغو سترو قومونو څخه یې واک اخیستی او تمه لري چې ډېر ژر د دوی په مرسته دغه ستونزه حل شي. کمیسون په ټول افغانستان کې موږ ایجاد شوو ایجادوو او لکه څنګه چې د شورو څخه معلومیږي په دې کې علما هم شته، سپین ږیري هم شته، قومي مشران هم شته، اهلي خبره هم شته. مشتمل یو دغسې یو کمیسون دی چې انشاءالله به دا د خلکو او د ملت او دولت په ګټه تمام. یو شمېر قومي مشرانو د دغه کمیسون جوړول په داسې حالاتو کې اغېزمن وباله، خو نوموړي وایي که دوی هم د نورو کمیسونو په څیر کار وکړي نو فکر نه کوي چې د قومونو شته ستونزې دې د یاد کمیسون لارې هوارې شي. شورا داسې نمایشي شکل ولري او دولت ورته توجه ونه کړي، زه هسې په نوم به یوه شورا یي، نور به څه لاسته راوړنې ونه لري. خو ضرور دا ده چې د مشرانو ته یو څه واک او اختیار په لاس کې ورکړي. د افغانانو چې کوم امیدونه دي کمیسونو ته، هغسې نه و، خو بیا هم څه ناڅه د ډېرو هغه نه ښه دي، ځکه زمونږ د دولت طرف ډېر ضعیفه ده، قانونیت ضعیفه ده، نو ځکه خل د سولې او یا د کمیسونو ته یو څه تشکیلي دي. دا چې دغه کمیسون به تر کومه د قومونو د شخړو او ستونزو د حل په برخه کې ګړندۍ ګامونه پورته کړي وخت به یې ځواب ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې د تیرو څو کلونو راهیسې د شینوارو د سیپای او علي شیرخیلو سترو قومونو ترمنځ په یوه دښته د شخړې له امله د دواړو لور ته درنه مرژوبله اوښتې وه. په هیواد کې د پراختیا او ودانیزو پروژو رغول او جوړول له هیڅ ډول معیار سره برابر نه دي. په ملي سټنډر کې چارواکي د مطلب په وړاندې کولو سره په هیواد کې په نړیواله توګه د رغولو او جوړولو لپاره د ملي ودانیز درې کوډونو له تسویلو څخه خبر ورکوي. د دې ادارې مشر خبرداری ورکوي چې وروسته د دې ادارې له معیار او د خپلسري رغول حق نه لري. دا نوموړي په ونه له دې وړاندې په هیواد کې چې بارني شرکتونو په خپل معیار سره کار کول به وروسته د ادارې له سلام مشورې کار کوي. په داسې حال کې چې وړاندې له دې په کابل ښار کې د غیر معیاري ودانیو له رغولو څخه د کابل ښار اوسیدونکو اندېښنه څرګنده کړې وه. په همدې حال کې د ملي ادارې ستاندرد له لوري د ملي ودانیو درې کوډه لکه د انجینرۍ کوډ، ودانیز کوډ او د ښاري پراختیا کوډ تصویب شو. د ملي ستاندرد ادارې مشر وایي دغه کوډونه په نړیوال معیار او د اړوندو دولتي ادارو سره په همغږیتوب رامنځته شوي دي او په پلي کېدو سره به یې په هیواد کې ټولې ودانۍ په معیاري توګه ورغول شي. سی کود ملی ساختمانی افغانستان که کود انکشاف شهری، کود ساختمانی و کود مهندسی به تصویب رسید. کود شهرها و پل و پلچک کار به شدت جریان داره و در آینده نزدیک آماده میشه و ارائه میشه با شورای عالی استاندارد به خاطر تطبیقش. ما امیدوار هستم که این پروسه هم زودتر نهایی شوه و ای برای افغانستان بسیار از لحاظ اقتصادی حائز اهمیت است. سربیره پر دې ښاغلی پوپال وایي وړاندې له دې چې په افغانستان کې ټولو بهرنیو کمپنیو په خپل معیار سره کار کولو، وروسته له دې به د افغانستان ستاندردونو او کوډونو په معیار سره د ښاري پراختیا، انجینرۍ او ودانیزو په برخه کې کار وکړي. هغه موسسې او کمپنۍ، خارجي کمپنۍ چې افغانستان ته راځي او دلته تر اوسه پورې فعالیت کولو کارونه کول، د هغو لکه مخکې چې په دې موضوع کې اشاره هم وشوه، ډاکټر صاحب خطیر هم ورته اشاره وکړه، هغوی خپل کودونه تطبیقول.
ځکه چې تر اوسه پورې موږ افغانستان تر اوسه خپله ملي ساختماني کود نه درلود، چې موږ دا ورته وایو چې مطابق په دغه کودونو تاسو دا پروګرام عملي کړئ او تطبیق کړئ. خوشبختانه پس د هغه معین وخت چې همکارۍ تخنیکي به هم جوړېږي د زراعت ادارات په کمک په همکارۍ باندې، هغوی ته به پس دې نه ویل کېږي چې تاسو هر پروګرام چې مخکې بیایي د موږ د افغانستان د ملي ساختماني کودونو په اساس باندې مخکې بوځي. په همدې حال کې د حرکت موسسې مشر چې له دې پروژې څخه یې مالي ملاتړ کړی دی وایي د هغوی موخه د دې پروژې له تمویل څخه دا ده څو د افغانستان ادارو لپاره د نړیوالې ټولنې اوږدمهاله مرستې او د پاملرنې موخه راواړوي. سربیره پر دې نوموړي په هیواد کې د ودانیزو کارونو معیاري کولو په برخه کې د دې کوډ تصویبول یو لوی ګام بولي. کوډ ساختماني در واقع قانون ساختمان است و ما شما میبینیم که تا جایی که تغییرات داده شد این کودها از بهترین تجارب جهانی گرفته شده و با استانداردهای تبوشده جهانی تنظیم و هماهنگی صورت گرفته و تمام ادارات زیرفت سکتور ساختمان به این شامل بوده و اهمیت مهمی که داره ایست که این کودها با واقعیت های افغانستان، البته با واقعیت های جیوتکنیکی افغانستان عیار شده. لابل لوری د ملي ستاندارد اداره د هیواد په بندرونو کې له 15 څخه د زیاتو مجهزو لابراتوارونو د نصبولو خبر ورکولو ترڅنګ وایي د دې لابراتوارونو په فعالولو سره به هیواد ته په نفتي او ودانیزو موادو په واردولو کې مخنیوی وشي. سربیره پر دې هغوی په نږدې راتلونکي کې په کابل ښار کې په سیاره توګه د دا ډول لابراتوار نصبولو خبر ورکوي. د افغانستان دیموکراتیک شړونکو ټولنې مشر عبدالکبیر رنجبه د خپل ځان پر وړاندې تورونه چې ګواکې د په یوې نجلۍ جنسي تیری کړی په کلکه ردوي او وایي چې یاده نجلۍ یې مېرمن ده. نوموړی عدلي او قضایي ادارې تورنوي چې پرته د څېړنې خلک مجرم پیژني. د له ولسمشر کړي څخه وغوښتل چې باید ده ته د بیا ځلې شخصیت ورکړل شي. د افغانستان دیموکراتیک شړونکو ټولنه د ښاغلي رنجبار پر وړاندې لګېدلې تورونه په کلکه ردوي او له عدلي د غرض قضایي ادارو څخه وغوښتل تر څو دا موضوع وڅېړي. په همدې حال کې ښاغلي رنجبار هم د خپل ځان پر وړاندې تورونه په کلکه ردوي او وایي چې دا توطیه ده، خو زیاته کړه چې تر اوسه کره معلومات په لاس کې نشته چې دې موضوع تر شا به د چا لاس وي. نوموړي په دې برخه کې له ولسمشر ماڼۍ څخه وغوښتل تر څو د یادې موضوع د څېړنې په موخه یو پلاوی وټاکي او دا پیښه څرګنده کړي. ارتباط داشته باشه به افراد و اشخاص، نه به نظام در مجموع. من توقع ازیده دارم که رئیس جمهور موضوع گیری کنه. مظلومانه تقاضا داریم ولی آگاهی هم میتیم. در غیر از او ما آرام نمیشینیم. در صورتی که موضوع جدا توسط هیئت باصلاحیت نه در قضیه، در هیچ قضیه آرام نمیشینم وقتی که تخطیر ببینم. خغلی رنجبار ول کرام معلومات پلاس کی دری چې دای کوم جرم نه لري، خو د په لوی څنولای کې یو شمیر چارواکي په دې برخه کې تورن وبلل چې اسناد یې په غور نه دي سیړلي. په همدې حال کې خغلی رنجبار را سره ته د نکاح خط سرګن کړ چې لدیس جنی سره واده شوی. د غرض هغه هم وخودل چې میرمنه یې له کوره تیښته کړي او د جنی کورنۍ له لوري ګواښ او له خغلی رنجبار سره د واده او د ته د پناه وروړلو کرام معلومات څرګندېږي. د دې سره قدرمن لیدونکو د روان خبري بلوټن کورنۍ خبرونه همدومره ویلنډ د ویروسه بارني خبرونه په نیوز باکس کې وري تربیه د خپل پامن